تو تنن په اماراتو کې د شپې بازار خیم ها السلام علیکم سهار مو په خیر او اوس بیا مترو سټیشن کې ولاړ یم عبد الله ولې ټیکټ راکړ او بیا به ان شاء الله زیو خسته زیات چکر وکړو ګورو چې چکر وکړو دغه د مترو ټیکټ کې ویډیو خو موږ کاته موږ راغو د بچا سیف سره ګلوبل ویلج ته کوم چې په دوبی کې ډېر مشهور دی شاته ته ښکاري د انټری ده ګورو تا استاد هر ملک ته د خیم پاتې پیله خپل پاکستان باقي نور ملکونه خود دنیا ته را روانه ده شارجا دبي پکې گاڑی خسته رخه پاچا سی با پولیس دا کوم بولتی دا یو ټول دبي الله دې خیر وکړي راوړي بچا صاحب نو کوي درې خو ورته اسې دلته خو د شپې مزه یې لا خو نور دی وګوره زموږ قسمت به داسې ځکه چې ټولې فیملیانې را روانې دي هرې وړې بچا صاحب هم وویل وایي دا نن چې دا خلک را روان دي سعودي خلک وکړي بیا یې تو خو بس څه کوې سیاسي کې به نه ونه ځای چکر دا خیر کې دي چې دې ولا راځي خسته زی جو کړه دا خسته ما خور بچا سه بیو ده وای بلو ویل ویل چې کوم دی هغه کی د پر مازرته دغه چې په دې روز وو اوس ما شمان شارجین را وستل او بیا د تکل له بیا هیلې کیږي خو ځا ان شاء الله کو بیا ساګانه چا د وفا کړه به بوله راشو هم ګوس راغو ڈریگن مارکیٹ تھا تو دنیا تو نغت مارکیٹ چھے ہر یہ شیئے پکے ملائی گئے انٹرنیشنل سٹی کے مگر بور چھے دلنا پڑی سی شیئے باشار ایک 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 سٹوبری بنانا مکس میڈیم اور آئیس سوگر دونوں نارمل اور اس کے لئے مینگو مینگو
انترناشونال سيتو دبي كيف تقدر تجي كانوا داسي نقول واه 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 هسه تشيل الاخر شيء بس انا شيء قلت لك العادي هر دكان كي قدام هر شيء دكان شيء باقي من العادي باكستان نقول ما تنسر هل يمكنك ان تكون هناك افضل من الممكن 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 ان تكون هناك افضل من په اماراتو کې د شبي بازار خیل ښه ټول دنیا ته دی څنګه چې شبي بازار دغه سیستم دی لاله څوک چې په شارجه کې پاتې کیږي کنه هغه ته پته وي یو سیستم یې ټول جوړ کړی دلته ښه ګوره ګاډي یې هم پراته دي او نوي دی ښه خلک دا د اماراتو شبه ده چکه را رسی ها او چکه ڈائریکٹ کرو پاکستان میں کہ ائی پی ایل بغیر کوئی بالکل بند نہ ہوتی باہر رات یا نہیں جان نہ ہوگا یہ والا پیچ دا سے کوئی چکا بھی نہیں ہوگی بھی نہیں پاس ہے یہ اسیں دے اس کو
ورا. شارجہ چکو مجھے کہنا دا پاکستان پہچان رہا تکے بچا سے ہو لا گرمی گرمی تھی بچا سے شارجہ کی تو اللہ قسم پاکستان میں شارجہ چکا مطلب بالکل سره د خپل ماشومانو او ډیره ډیره مننه بچا سی بیا ځل بیا د اخیری روټي زم بچا سره الله دې نه کې اخیری خو په دغه په کور کې اخیری روټي ودلی الله په مان د خپل ځان ډیر